دا ویدییو د جمعې فوراض د جمهوریتون کې کاندید نیکهیل د کمپاین له خوا بیا خبرشوه. څرنګه چې د سیاستوالو لپاره د زهنی آزموینې پاره ته وایست. زه باور لرم چې هو د نیکهیل کمپاین وې بایدن د زهنی وړتیا با نه لري چې په مؤثره توګه د ولسمشره په توګه هیواد ته خدمت وکړي بلغه د ټرامپ د کمپاین جک پوري صلاحکار جېسن مېلر وېلی بایدن به په نومبر میاشت کې چابک نوي او د ټرامپ د سیاسي اقدام کمیټې بایدن نه وځي زور بللي بلکې ویلي دي چې ملي امنیت په خطر کې اچوي زما حافظه ده وګورې لاغه واخنه چې زو لسم شرشو يم سمې کړې دي د محرم اسناد څخه دا نا وړګه تخستني پاړه د ځنګړي پلټون کي تر راپور ورسته پولیس مشر د پنځم به په مقام د خبري اعلان پښتون ته د ځواب ورکولو دفاع کوله رپور هم د رنګ د حقیقت د زهني کمزورتيا یادونه کړيده بايدن په د 10 کل کې د غزي د خلګول لپاره د مرستو د برابرې دوه پاړه د هڅو یادونه کوله د مصر د ولسمشر عبدالفطال سیسی پاړې لفظي خطا وکړه اجي نو لملايد مكسيكو ولسمشر سیسی نو وختل چې د بشري مرستو د داخلي دول لپاره you know... دروازه خلاص کړي دا پورستي یو نه کی درېم ځندې چې بايدن د نرید مشانو نمونه غلطه وي د نومبر میاشتې د جمهورری ریاست لټاکونکو مخ کې د هغه تیر وطنۍ د جمهور غختوم کو د روایت ته قوت ورکړې چې بایدن د رهبرۍ لپاره مناسب ندي او د هغه د عمر پاړه د دیموکراتانو اندښنې هم زیاتېږي د پریزیدنت ان دی لاست ویل اس مشو په تیر ورو درو کلو نه کې د اقتصاد او روغتیا په برخه کې خدمات وړاندې کړې او داهې واده راټوکړې دي د ان بي سي نیوز د نوي نظر پښتنی ل مخې شپاګا بیا سلنه راي ورکون کې وایي چې غوي د بايدن د زهني او فزيكي روغتيیا په اړه لوی او په منځنۍ کچاندې خنلري یوازې اته څلوي سلنه خلکو ویلي چې غوي د ترامپ وړاندې مندي د هغه د تیروتنو سره سره روانه میاش په خونی ولسمجر ډانلډ ترامپ په لسیاله کې هیلې ته د اشاره په ځای د استازو جرګې په خونی مشه نانسي پلوسي یاد کړه سمي الله جلزا ای تامریکا راګه